I'm hearing you. Today we're going to discuss the use of ultrasound for supraclavicular nerve block. زه تاسو ته غواړم چې معلومات په باره د Supraclavicular Brachial Plexus block کې درکړم. اول باید موږ له هر څه نه مخکې په اناټومي باندې پوه شو. اول باید موږ خپل هغه انتخاب شوی ساحه د هغې ته معلومه کړو چې کومه ساحه باید موږ ووهو. تاسو که چیرې ګورئ نو دغه نازک نری غوښ عضلات چې دي دغه ترمنځ باید موږ بلاک جوړ کړو. موږ او تاسو درې هغه لرو: superior, medial and inferior. موږ باید د lateral یا البته د واشي طرف نه خپل هغه ته راشو. وای چې کله موږ بلاک کوو باید خپله د برانچل پلکسس ساحې کې د سبکلاویکل ارټري بغل ته چې په سور رنګ موږ ته ظاهره کیږي او په دغه ځای کې خپله دوا چیکو ترځي کوو. اول دغه ځین خط چې تاسو ته په سترګو ښکاري دا خپله پلورا تاسو یعنې چاغ نه اوس دا ډېر زیات زر کولی شي چې تاسو ساحې ته پاس شئ دوا درنه انجکټ شي. Clinical applications. The supraclavicular block can be used for surgery. مشکلات کلینیکی مشکل د مریض وضعیت مریض ته باید کم وضعیت موږ ورکړو. مریض باید په ستوني ستا حالت باندې موږ څملو او هغه اکثر په طرف د چاپ باندې چاپ طرف ته مخ تاو کړو. دا تخنیک ده. مخکې له دې نه چې موږ باید د ECG پلګونه بشاره باید وګوري او خپله ساویه د اکسیجن د الټراساوند لپاره باید 10.15 میګاهرتز لري د متر ده. کوم لوکل انستیزي موږ استعمال په لوکل انستیزي ولیم چې د 15 تر 10 ملي لیټر پورې ده. میویکاین بیبیکاوین او دغه انستیزي دواګان نه موږ استفاده کولی شو. که چیرې تاسو کمباین یعنې البته مشکله کوئ پوه شئ نو هلته مثلا بعضې د دواګانو مکس کولی شي چې اجرا کړي او په هغه وخت کې موږ د خپله دوز سویه کموو او د دوا سویه زیاتوو. We use a 100 millimeter or a 4-inch short bevel nerve block needle. اول چیکو خپل پروب د میډیل ساید البته د واشي طرف د یعنی د کلیویکل هغه ډوکی د اخوا طرف ته انتخابو. خپل عمیق طرف ته د پلاک د ته فشار ورکوو او ټیټوي. دا اولی شی ده چې خپل باید د منګه پروب د سبکلیوین ارټری سر ته راشي. کوم یو چې هغه اول خط موږ کوشش باید دی چې هغه اول خط د پلورا چې دا هغه نه باید تیر نشي. موږ باید څوک د میډل یا د لیټرل یا د واشي یا د جنبي طرف هغه ته متوجه اوسو. دغه خپل اعصاب چې په طرف دی او خلفي د شریان موجود دي. دغه چې کله موږ تاسو دوا ترجیح کوو دغه خپل بندل د انګورو چې دغه فاصله پیدا کوي او راجدا کیږي. کوشش وکړئ چې د خپل د پروب لټرل ساید چې دا البته واشي ساید چې دا د خپل کلاویکولا اډوکې نه فاصله وساتئ. دلته ډیر زیات برانچونه البته ډیر زیات بخشونه دي چې هغه شریانونه وري. موږ چې کوم خپل ستنه داخلو او خپل په البته په مایله شکل سره
ډېر زیات متوجه اوسئ چې خپله د پلاوراغه او د هغه دغه تاسو داسې البته داسې ګنګس کننده یعنی مشکل ساز کننده یي دا تاسو نشئ پېژندلی په اسانۍ سره. متوجه اوسئ چې دغه فرق د پلکسس او د خپله د اشیرې باندې پوه شئ. مهمه خبر دا د خپله نیډل باید مستقیما د جریان د برانچ دی بغل ته وي. منګه باید په اندازه د 15 ملي لیټره لوکل انستیزي دوا په دغه ځای کې ترځیب کړو. هغه الټرنیټیو تخنیکونه یا تخنیکونه بعدي تخنیکونه موږ مریض په خپله د وحشي طرف باندې تاسو واچوئ او هغه نه بعد تاسو په لینیر پروب په عمودي شکل سره د هغه کې د تته وکولی شئ تاسو خپله دغه د انګورو وحکي په شکل د اعصابو پیدا کړئ. اکثریت مریضان چې هغوی وزن زیات یا چاغ وي هغه باید موږ په ناسته پوزیشن البته کینه او بیا موږ هغه ته د خپله د پروب په واسطه باندې د هغه نرو پیدا کړو. دغه سپین لاین چې تاسو ګورئ دغه خپله نیډل ده چې له سطح د جلد نه په طرف د اعصابو په حرکت کې ده. هر وخت چې تاسو ګورئ لکه پلان 1 کې کار چیرې ونه کړو موږ تاسو پلان بي البته دوهم پلان خپل استفاده تکړو. کوشش وکړئ چې اول ساحه تعقیم کړئ تر څو موږ د خپل نیډل هغه لپاره ساحه زیاته ولرو تعقیم شوې پاکه ساحه ولرو تر څو نیډل یا ستنه وکولی شي چې مستقیم د انګوري غونچه شکل مواد اعصابو ته ځان ورسوي. یا جګنیلر ناچ ته ځان ورسوو. کوشش وکړئ چې تاسو متوسط ځای د کلاویکولا پیدا کړئ البته مابین د کلاویکولا. هغه نښه چې تاسو د کمپیوټر په صفحه ګورئ دغه نقطه ده چې په دغه باندې موږ د پروب متوسط البته مابین باید راشي. The supraclavicular block is used for surgery below the shoulder. A proper supraclavicular block will effectively block the elbow, forearm, منګه تاسو بیا سوپر کلاویکولر بلاک باندې ځکو علت چې شي دا ولې منګه تاسو څه لپاره منګه تاسو دغه سوپر کلاویکولر ځکه چې په دغه ټول اعصاب یو بخش په ډیر په یو جسم شکل سره دلته ضروري هغه ده. دغه بلاک چې د اکثره جراحان په توسط د الټراساوند پیدا کوي دغه ځای کې سبکلیون ارټري او خپل تر دې نه مخکې چې موږ تاسو خپل سوپرکلیویکولر بلاک اجرا کوو مهمه دا ده چې موږ خپل مریض ته ډېر قانع کوونکی وضعیت ورکړو. باید بالغ یو طرف ته کېښودل شي تر څو د موږ لاسو ته کافي ځای پیدا شي تر څو وکولی شو په آزادانه شکل سره د پروب استعمال او د ستنه استعمال وکړو. بل مهم کار باید دغه چپرکټ باندې چې کوم مریض پروت ده هغه سر باید جګ کړو چې آیا 45 درجې د زاویه باید موږ د سر باید هغه خپل نرف چې موږ ګورو په اندازه د 2 سانتي متره یا 2.5 سانتي متره د سکن البته د جلد نه لاندې موږ ته په نظر راشي. په دغه صفحه کې موږ تاسو دغه سپین خط ګوري چې په دغه سور شکل سره موږ ته سبکلیون ارټري راښيي. دغه سپین خط اول امکان دی چې دغه اولی پوښته یا پلورای دغه ساحې ته نو فلای زون یا دغه ساحه دا چې دې ساحې نه باید تیر نشو.
the pulsating subclavian دغه artery. ساحه چې دغه د چې د پرسکیون یا خپل سبکلیون ارټری وای چې د Pulsating subclavian artery په اولینی پوښتۍ سره په سرحد کې سبکلیون ارټری پراته ده. inferior trunk lies in this دغه ساحې ته موږ البته د لاندې طرف نه په نیډل باندې راځو ترڅو وکولای شي دغه د اعصابو برانچ ته ځان ورسو. دغه بلاک ته سوپر کلیویکولر بلاک ویل کیږي. دغه نښه چې تاسو ته د کمپیوټر په سبق کاری اول دویم زرق البته موږ په دغه ساحه باندې کیږي. خپل سوپر کلیویکولر بلاک چې دا د خلفي د قدامي ته موږ وچاږي البته پروب قدام طرف ته او ستنه د خلف طرف نه موږ داخلو. مهمه خبره د منګه د غستنه باید مستقیما د الټراساوند د پروب لاندې راشي. اولین کار چې موږ کوو باید لوکال انستیزي په اندازه د 1 ملي لیټر چې ترڅو وکولای شو د خپل سکن باندې کوم ځکه چې موږ دوات استن نه کوو هغه ساحه به حس کو ترڅو وکولای شو چې مریض ته له در نه مو نجات ورکړي. The supraclavicular block is used for surgery below the shoulder. دغه سوپر کلیویکولر بلاک چې دغه استعمال خپل جراحي د وګین لاندې البته په دغه ځای کې موږ ته استفاده کولای شو. Because the nerves are located very tightly together and our needle movements can usually get all the brachial plexus. دا بلاک چې موږ استعمالو دی په خاطر باندې چې په دغه ځای کې دغه خپل د اعصاب ټوله موضوع هم دغه ته موجود ده. I think I'm hearing same thing again. The subclavian artery and the pleura. په دغه ساحه کې د خپل سبکلیوین ارټری هم موجوده کلاویکولر اډوکي هم موجود ده او دغه ډاکټران چې د اکثریت وخت ډاکټران دغه بلاک په واسطه د خپل الټراساوند موږ دې کار شروع کو باید د مریض ته د بالغ په دې رقم کېدو ترڅو موږ دغه بالغ د موږ د لاس نه مخنیوي ونه کړو ترڅو موږ په اسانۍ او په ډیره راحتۍ سره خپل بلاک اجرا کړو. د مریض درجه چې ترڅو موږ آماده شو وکولای شو البته موږ ته ساده شي ترڅو په اسانۍ سره موږ دغه بلاک دغه نرف چې کوم دی 2 سانتي متره د خپل د جلد نه باید لاندې موږ ته البته هغه سیټینګ په دغه څنګه چې تاسو ګورئ موږ دغه سپین خط چې معلومیږي دغه سپین خط باندې تاسو ګورئ دغه سبکلیوین ارټری ده. دغه سپین خط چې کوم ده دا امکان لري چې اوله پوښتۍ یا پلورا موجود وي. دغه لاندې دغه سپین خط نه دی ته موږ نو فلای زون یعنی د نه الوتونکي ساحه معنا دا چې د اجازه د ستنې دخول نشته. The most important place to make sure you have local anesthetic is between the pulsating subclavian artery and the first rib. This is because the inferior trunk lies in this area. And some people have difficulty with the supraclavicular block because it is ulnar sparing. Usually I do 2 injections for the supraclavicular block. I put 1 injection down in the corner between the pulsating artery and the first rib. And then I put a اولین موږ دغه د دې بلاک کې موږ دوستنه کوو یو اولین چې دا 15 ملي لیټر خپل دغه د انګورو د غونچې لاندې او 15 ملي لیټر پاس نه دینه مخکې چې موږ ستنه داخل کو باید دغه ساحه کې ته my needle angle will be flat and it will be اولین چې کله موږ تاسو ستنه داخله اوستنه باید په البته هموار شکل سره او مستقیم د پروب نه لاندې راشي ترڅو موږ وکولای شو چې ستنه مستقیما د خپل د الټراساوند په سکرین باندې وینو ترڅو ونه کولای شو چې خپل یا په شریان کې یا په کې داخل below the nerves will push the rest of the brachial plexus more shallow making the rest of the block easier. I usually inject about 20 to 30 milliliters of local anesthetic in the supraclavicular region.
This example of a supraclavicular injection. The first injection is دغه تخنیک چې دا البته ترزیق د ستنې البته د ستنې داخله په څه طریقه او په کومه زاویه موږ داخلو. دغه سور خط سره چې تاسو وینئ دغه خپله سبکیون الټري او دغه لاندې سپین خط چې تاسو وینئ دغه سپین خط دا چې دا پوښتۍ ده اولینه پوښتۍ. Notice the artery is even lifted off the first rib during this injection. و تاسو یو شکل هم لیدای شئ چې کله چې موږ تاسو دوا ترزیق کوو تاسو یو فرق وینئ چې دغه خپل رګ چې د سبکلیوین ارټري د کلاویکولا اډوکې نه په فاصله کیږي البته فاصله ور سره پیدا کوي. Probably brachial plexus Ultrasound. Okay, this is another look at supraclavicular block. Notice how the needle is approaching from the left of the screen. دغه یو بل عکس د البته چې تاسو ګورئ ستنه خپل د چپ طرف نه په طرف د کارنر پاکټ باندې را روانه ده. And a small amount of local anesthetics injected, and that should the nerve bundle will float off. You'll watch the nerve bundle floating off the first rib. یو کمه اندازه لوکل انستیزي دوا چې د موږ دلته ترزیق کړو نو تاسو دغه طرف وګورئ چې دغه خپل د نرف اعصاب مجموعه چې دغه د جلد نه د اډوکې نه په فاصله کې د جدا کېدو کې ده. And typically the local anesthetic will be put in the corner pocket. تقریبا 15 ملي لیټره لوکل انستیزي مواد په کارنر پاکټ کې ترزیق شو. The needle will then be withdrawn and a further 15 mils injected on the outside of the bundle. اوس موږ ستنه چې دا بیرته راکش کاږو او 15 ملي لیټره نور دوا البته په پاس سر باندې خپل د پاس طرف نه ترزیق کوو. You can see the second part of the injection being made now. اوس تاسو دویم بخش د ستنې کولو البته د ترزیق د دوا په وینئ. And now the nerve bundle floats away from the first rib. باید یاد شي چې تاسو وګورئ په اول ترزیق کې دغه خپل د اعصابو بندل څنګه له هغه نه را جدا شو او فرق باید تاسو مد نظر ونیسئ. And where there is good spread of local anesthetic, that indicates that there is likely to be a very successful. د تاسو ګورئ د خپل د دوا تیتېدل په خپل د اعصابو په برانچ کې دغه معنا ده چې موږ ډیر یو کامیاب او امکان یو ښه بلاک لرو. The nerve bundle is now highlighted in yellow. دغه خپل د اعصابو بندل البته مجموعه چې ده په زیر شکل سره دا زیر رنګ چې پرې راغی دغه خپل د اعصابو مجموعه ده چې تاسو ته موږ ښکاره کړل.